او ځان لکه اونه د صحرا کا په کردار او عمل ځان لکه اونه د صحرا کا په کردار او عمل د بل په سر باندې سایه کا نور په سر نیسه اسویلی را بهر کو اسویلی را بهر کو کائنات لغړن کو اسویلی را بهر کو کائنات لغړن کو هغه خپل بے پروا دي د مغرور حسن نشکه کلم پر خدر نه لاړ مزه اوسې غم خوشو زنګلونو سره کترازي جانان مرازو زدی خوشالم د غمونو سره دا متل پردی کټ د نیمې شپې وي پردي کټ کې د استوګنې بستر مږ ده چې یو کار سم په واده نشي کولی نیټې بل سره ماښام او سهار مږ ده هر کوي په نره پکېدانګې د خپل سره په واړه پښتونخوا کې مینوال به منې ورمړوال به منې انسان به هوښیار وي خپل هنر کې هر انسان به هوښیار وي خپل هنر کې نوخاري خو به منې په پلستر کې نوخاري خو به منې په پلستر کې شروع کوم په نامه د رب جل چې بخون کې مهربانه دی قدرمندو زه مختار حسین خټک او تاسو ګوره وای سب خټک یوټیوب چینل قدرمندو د پروګرام د للمې ګل سره تاسو په خدمت کې حاضر یم نن به په دې پروګرام کې انټرویو نه تاسو به د شاعرانو سره ملاوم خو د مشاعرې په شکل کې سملګری راغلي دي غواړم د دې نه خوري خوندور شانته کلامونه وورو نو زموږ سره په پروګرام کې دي خاغله ریاض دیوانه صاحب او دویم مشر زمونږه ولی خان خاکسار صاحب چې د خشکو نه دې تشریف راوړل او وسره خوا کې چې کوم زمونږ ملګری نسته راشد اقبال نوشروي صاحب د مکرم اخون زلمی پښتو ادبي جرګې سرپرا د سره قدرمندو زمونږه ډېر خوږ او نامور شخصیت جناب ایجاد غمگین صاحب دې هم د نوخار نه تشریف راوړل او زمونږه په اخر کې چې کوم ملګری نسته ظاهر علي شاه نیوانی صاحب زمونږ سره موجود دی او زه د دوی مننه کوم چې دوی مونږ ته دعوت راکړو او دلته راغلو راوي غوښتو او زمونږه یو سوداګري وکړو او دې پروګرام ته ډېره ښکلا ورکړه نو ظاهر علي شاه صاحب تاسو ډېره مننه کوم مننه تاسو شکریا ادا کوم بار بار خوشاله او خاله آباد جی قدرمندو د پروګرام په شروع کې زمونږ سره جناب غلام رسول صاحب شرکت وکړو غلام رسول صاحب مونږ تاسو ته هرکلی وایو مونږ هم هرکلی قدرمندو باقاعده شروعات کوو د پروګرام غواړم چې د ریاض دیوانه صاحب نه یو ښکلی او خوندور شانتې غزل واورو نو جناب ریاض دیوانه صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن زمونږه منځ کې د ورمړو ته ډېر خواږه درانه محترم ولی خان خاکسار صاحب راشد اقبال صاحب اعجاز غمگین صاحب او اختر خټک صاحب دا راغلي دي او په ډېرې مینې راغلي دي زمونږ لیدوله او خاص کر د دې غرض دپاره چې د پښتو ژبې د ارتقا پکې غرض ده زما یو څو شعرونه پیش کوم چې شد ایوب غوندې صابر صبر هنر ونیسه ډېر ښه شد ایوب غوندې صابر صبر هنر ونیسه او د ازمیښت غوښو ته سینه لکه سفر ونیسه او ځان لکه اونه د صحرا کا په کردار او عمل ځان لکه اونه د صحرا کا په کردار او عمل د بل په سر باندې سایه کا نور په سر ونیسه ځان لکه اونه د صحرا کړه په کردار او عمل او د بل په سر باندې سایه کا نور په سر ونیسه او شعر دی چې د زړه د سترګو نه کړه لرې حجابونه د شک د زړه د سترګو نه کړه لرې
حجابونه د شک او د یار د حسن تجلی په پاک نظر ونیسه د زړه د سترګو نه کړه لرې حجابونه د شک او د یار د حسن تجلی په پاک نظر ونیسه واعتصموا بحبل الله باندې عمل دی پکار جزاک الله. واعتصموا بحبل الله باندې عمل دی پکار د خدای رسۍ په لاس کې ټینګه برابر ونیسه او شعر دی مقتدا چې په عطا نخ پیمانېږي دیوانه ریاضه چې په عطا نخ پیمانېږي دیوانه ریاضه د ګدایۍ کټکول د هغه شا په در ونیسه. ډیره مننه ریاض دیوانه صاحب چې تاسو زموږ سره ډیر خوږ او دروند او خوندور کلام شیر کړو. غواړم اوس چې زه د پښتو د ژبې ډیر لوی خدمتګار د مرکزی پښتو ادبي جرګې سربراه جناب ولی خان خاکسار صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه زموږ سره په دې پروګرام کې یو ښکلی او ښایسته شانتې خوندور کلام وړاندې کړي. دا د غزل څو شعرونه دي. د سپرلی د خوا نه اخوا د سپرلی د خوا نه اخوا د خزان په دایره کې هغه ته تصویر د چا دی بندیوان ظلمت کده کې د سپرلی د خوا نه اخوا د خزان په دایره کې هغه ته تصویر د چا دی د بندیوان ظلمت کده کې او چې د خیال په کشته سور دی د ساحل په تلاش ګرځي د خیال په کشته چې د خیال په کشته سور دی د ساحل په تلاش ګرځي نو کوکاف شي ورته ګوره د طوفان مقابله کې او شمع اوخ کې د راتوي شوي خو د جون لازې دی هم شته شمع اوخ کې د راتوي شوي خو د جون لازې دی هم شته خپل عاشق ورته نظر کا چې د رنګ شو په لمبه کې او دا په قدر چې وی شي د ساقي لاس ته نظر کا دا په قدر چې وی شي د ساقي لاس ته نظر کا دا د یار د سترګو جوړ دی څه چې دی په میخانه کې او دا په قدر چې وی شي د ساقي لاس ته نظر کا دا د یار د سترګو جوړ دی او څه چې دی په میخانه کې غمگین صاحب اسویلی را بهر کو اسویلی را بهر کو کائنات لغړن کو اسویلی را بهر کو کائنات لغړن کو هغه خپل بے پروا دی د مغرور حسن نشکه او لیونتوب میں پسلگو شو نه د نور د مشکلاتو لیونتوب میں پسلگو شو نه د نور د مشکلاتو تصور ازال وقت کا راولای په پرده کې او لیونتوب میں پسلگو شو نه د نور د مشکلاتو تصور ازال وقت کا راولای په پرده کې او بیا وی فیشم مینه په دولت ته په خلوص ته خاکسار نه ده فیشم مینه په دولت ته په خلوص ته خاکسار نه ده نو دغه خیال مې گرفتار کو زرد شعر په جامه کې ډېره مننه جناب ولی خان خاکسار صاحب چې تاسو یو ډېر ښکلی خوندور کلام زموږ سره شریک کړلو. قدرمندو اوس د پروګرام کې یو ښکلا زیاتولو لپاره زموږ سره د پښتو د ژبې ډېر لوی نومور شخصیت دی د پښتو ډېرې بلا سندرې او غزلې لیکلي دي. نو زه غواړم چې په ترنم کې تاسو سره کلام شریک کی بلنه ورکوم جناب اجاز غمگین صاحب ته چې زموږ سره په خپل خوږ اواز کې او یو خوندور شانتې کلام زموږ سره شریک جناب اجاز غمگین صاحب. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه ایجاد غمگین نوخاري مونږ سره ګران درون خوږ مشر ولی خان خاکسار صاحب راشد صاحب او دې ټیم کې مونږ پورمړو کې ناستي وو او ظاهر لیونی صاحب لراغلی یو چې دام دا مونږ د نوخاري او لیونی شاعر دی نو دل راغلی یو او دیوانه استاد هم ناسته دا غم ډیره مننه دام د دې اوسیدونکو دی او بیا د خټک صاحب چې کم دی زمونږ چې کم دی په دغه باندې به خبرې اترې په موبایل باندې به مو لیدو را لیدو
خدا شکر دی چې نن مو سره نصیبه د ملاقات مخامخ شوې ده نو هغه هم ناست دی په خپل ریکارډینګ ته او د دم چې کوم دی شکریا او په دوبۍ کې زمونږ چې هغه بل اخترشید رئیس صاحب نن چې کوم دی هغه سره مونږ جمع کړې وه بېګا خو مو تر هسپتال نه شعر چې کوم دی ور ډالیا کړی و خو نن راغلي و ظاهر له تا سره مونږ جمع کړې وه چې مونږ د الیوچو کلي ته لاړ شو نو که الیوچی وي او کني خو تا به هلته نه یادو نو الیوچی مو خوړې ده خیره مونږ سره په لاره باندې د واتساپ په لاره مونږ سره موجود دی دا د واتساپ په لاره مونږ سره موجود دی نو د دې ټولو ملګرو سره تاسو د دوبۍ پورې یاد مو ځکه کې دا ټول خبرې اترې دی کړې مې خو مونږ پاکستان را طرفه هم راتاو کې دا ضروري و جی نو ظهورشاه هم په سعودي کې پروت دی د هغه هم چې کوم دی هغه ته مبارکباد او هغه ورکو خو ستاسو مینې او خلوص ته د ما سلام دی واحد یو شاعر دی چې لکه د تبلیغ غوندې ما تاسو ته مخکې هم خبره کړې وه چې دی قوم پرستی پسې ګرځي دی ورورولۍ پسې ګرځي دی خپل مینې پسې ګرځي نو که دی الله بخي نو په دې خبره باندې بیا بخي پړونو کې څه نه وي نو زما له طرفه په هر مؤمن مسلمان باندې سلام دی او وای دنیا د یار د سره زار شه او دنیا میش یاران کله کله وي خو بیا بعضې ټیم پکې یو شعر داسې هم راشي چې وایي ستا په جنت باندې یو شعر دی وای ستا په جنت باندې مین دی پتا نه دی خدایا ستا په جنت باندې مین دی پتا نه دی خدایا دلته خو هر چا د غرض په نیت سجده کړې ده نو ګلونو اورېدونکو خو بېګا یو ملګري میسج کړی و د هغوی فرمایش دی ما خو یې زه به بل سم ویم او شاید بادل په فرمایش باندې چې کوم دی هم او د دې ټولو ملګرو نو یو غزل غونتی ری کله مې پرې خو درنه لاړمه زه اوسېږم خوشو ځنګلونو سره که ته راځې جانانه مه راځه اوس زه دې مشغول یم د غمونو سره خلکو به ماته وي خو ما نه منل چې ازغې تلوي دا ګلونو سره کله مې پرې خو درنه لاړمه زه اوسېږم خوشو ځنګلونو سره که ته راځې جانانه مه راځه زه دې خوشحال یم د غمونو سره ما که زړګي تاله درکړی نه و لکه منصور په سر د دار به نه و که زړګي تاله درکړی نه و نو د منصور په سر په دار به نه و تا به په اور باندې زیږېدلی نه و پروت له چاودلی نن بیمار به نه وم بېغمه ژوند به مې دنیا سره و دا څه دی اوس خو د دردونو سره کله مې پرېښود درنه لاړمه زه اوسېږم خوشو ځنګلونو سره که ته راځې جانانه مه راځه اوس زه دې خوشحال یم د غمونو سره ګردې د چرسو راته دلته کې وي اکثر اسکم په چیلمانو باندې ګردې د چرسو راته دلته کې وي اکثر اسکم په چیلمانو باندې ژوندون د خپل کلي نه بیرته مې وي نظر مې وي په ملنګانو باندې د ملنګانو سره زه شوم ملنګ مرازه ماله د نازونو سره کله مې پرېښود درنه لاړمه زه ریګا ما پا اوسېږم خوشو ځنګلونو سره که ته راځې جانانه مه راځه زه دې خوشحال یم د غمونو سره زه خدایي ربه یو ستا منمه بې تا نه نور خدایان منلی نشم که څوک وایي ځان ته نو بد به کوي زه د بنده بنده کېدلی نشم
پروت په نشو کې هر ساعت یم ګله صرف نشو سره ژوندون ویشلو پروت په نشو کې هر ساعت یم ګله صرف نشو سره ژوندون ویشلو ژوندون د اوس پکې خاک پناله دیم ګله نشي د خوږ زړګي سکون مې شلو چې یو څو دمه ډک د چرسو وم چرته کې ګرځم د خیالونو سره کله مې پرېښود درنه لاړمه ده سالم دنګلونو سره که ته راځې جانانه مه راځه اوس زه دې خوشحالم د غمونو سره غمګینی جاسته لږ خبر وکړه چې بې وفا باندې غزل لیکي غمګینې چاته خبر وکړه چې بې وفا باندې غزل لیکي وته هلته مې نظر وکړه چې کړی داسې ول په والو لیکي په شاعرۍ کې کمال کړی دی اوسي نو ښار کلي ډاګونو سره کله مې پرېښود درنه لاړمه زه اوسېږم خوشو ځنګلونو سره که ته راځې جانانه مه راځه اوس زه دې مشغول یم د غمونو سره کله مې پرېښود درنه لاړمه زه اوسېږم خوشو ځنګلونو سره که ته راځې جانانه مه راځه اوس زه دې مشغول یم د غمونو سره وسلام ډېر ښه ډېره مننه ډېره مننه اجازه غمګین صاحب چې تاسو زموږ سره دومره ښکلی او ښایسته خوندور کلام شریک کړلو قدرمنو اوس زه بلنه ورکوم د مکرم پښتو زلمي ادبي جرګې مشر سربراہ جناب راشد اقبال صاحب ته هغې ته بلنه ورکوم چې زموږ سره ډېر ښایسته او خوندور کلام شریک کړي جناب راشد اقبال صاحب السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه موږ دلته راغلي ورمړو ته د محمد ظاهر علي شاه لیوني صاحب او ریاض دیوان صاحب او نور ملګري دي خاکسار صاحب دا سره دی چې د مرکزي پښتو ادبي او ثقافتي جرګې سرپرستیالی او اجاز غمګین صاحب دی او زموږ دروند خوږ مشر چې کوم دی اختر خټک صاحب دی را سره د ټولو شکریه ادا کوو د دې نور ملګرو. زه به اول د نیکه یو دغه ووایم رباعي بیا به خپل دغه ووایم. وایي سرتور خې د یو بل تاج په سر مږده سرتور خې د یو بل تاج په سر مږده په سپوټ کې باندې نوم د صادر مږده دا متل له پردي کټ د نیمې شپې وي پردي کټ کې د استوګنې بستر مږده چې یو کار سم په واده نشي کولی نیټې بل سره ماښام او سهار مږده رب سختیان دي سخاوت له پیدا کړي قدمونه د شومانو په در مږده چې نن ستا سبا د بل وي مکرمه داسې یار باندې نامه د دلبر مږده او غزل دی نیکیه بسته د زمانې د دې یارانو سره شمه وفا کله کوي د پتنګانو سره شمه ناترسه په عاشقو ظلم زور کوي ډېرې جلبل کړل پتنګان د تنه اور کوي ډېر ظلم کیږي په دنیا کې عاشقانو سره شمه وفا کله کوي د پتنګانو سره تن د عاشق په معشوقه باندې قربان وي کنه د اوسنو معشوقو ټول فکر په ځان وي کنه په دغه وجه قدر کم شو د دوستانو سره شمه وفا کله کوي د پتنګانو سره که چېرې شمه کې وفا و بیا به دا نه کول داسې ظلمونه په عاشقو بې صفا نه کول ظلمونه داسې مزه نه کړي خبرویانو سره شمه وفا کله کوي د پتنګانو سره په خپله زه راشد عاشق په صداقت یم زه په خپل جانان فدا په مینه محبت یم زه شاعر شوم مینه مې پیدا شوه شاعرانو سره
شمع وفا کله کوي د پتنګانو سره والسلام. جناب رشید اقبال صاحب چې تاسو زموږ سره دومره ښایسته خوندور کلام شریک کړو. قدرمندو پروګرام زمونږ اخري مرحلو طرف ته راورسېدو او اوس زه چې کوم شخصیت ته بلنه ورکوم نو د دې تعارف کې به تاسو دومره وایم چې عشق لویه مرتبه ده، شیخ هدي کې ګوتې مه وه، دا د دوو زړونو کیسه ده، شیخ هدي کې ګوتې مه وه. نو د دې غزل بانی جناب ظاهر علي شاه لیونی صاحب، ظاهر علي شاه صاحب تاسو ته خاص کو چې زموږ سره په ښایسته شانتې په ترنم کې راسره شریک او که د یو په ځای مو دوه هم وي نو هغه به ډېره ښه زموږ د ملګري به ډېر خوندونه واخلي. نو جناب ظاهر علي شاه لیونی صاحب. السلام علیکم زما ګرانو مینوالو او یو جهان مننه. د محمد ظاهر علي شاه ظاهر لیونی دا ملګري ماله نوخار نه راغلی دی، ګران او خوږ مشر ولی خان خاکسار صاحب او اجاز غمگین صاحب او راشد نوشیروي دا او اختر خټک صاحب دې ډېره شکریا ادا کوم په چې دې لنډ وخت کې دونه ځان دغه کو مال راله او زما چې کوم دی دای خپل ځاني راته ویلي مو درځو به او هغه نن راله زه ډېر زیات خوشحاله یم او ما سره چې کوم دی زه په کوم ځای کې ناست یم حاجي غلام رسول کاکاجي په ځای کې ناست یم او را سره چې کوم دی د فریدجان بابا نوسې ریاض دیوانه صاحب هم نو زه په دې ورمړو کې پاتې کېږم. نو د دې یو جهان مننه چې دوی ماله دونه راتګ د نوخار نه راوړو په دې لنډ وخت هغه کې سات کې چې کوم دی دوی دا دغه وکړو نو زه ډېر د دې شکریا ادا کوم. نو دې نه پس به زه تاسو ته یو کلام هم ویم او اختر خټک صاحب ما ته ویل پلستریانو والو ووایه هغه هم ورته ووایم خو د هغې نه مخکې زه ورمړو یو نظم دی خفه کېږئ به نه هغه به م ووایم نو ګیتا ده څوک نه شو څوک تماشو خوړه څوک نه شو څوک تماشو خوړه او ستا د غټو غټو سترګو خلک په کتو خوړه خو دا خپل غیرت خپلې پښتو خوړه د ورمړوال مې دشمنو خوړه. د هغې بل یو نظم مې لیکلی دی یاري کوي په نره پکې دانګې د خپل سره یاري کوي په نره پکې دانګې د خپل سره په واړه پښتونخوا کې مینوال به منې ورمړوال به منې او منځکلي که کوسکلي دي را په یاد مې برکلي دي په کام باندې برکي دي ګلونه بریالي دي د تیری توري تیری دي سینډال به منې ورمړوال به منې او نموړ دي د جهاد د محمود تاریخ کړه یاد نموړ دي د جهاد د محمود تاریخ کړه یاد برکیواړه زنده باد د پټول جهان کې یاد د یو دی د یو نکالواد دا کمال به منې ورمړوال به منې او پکې رسم رواج د پخوانو پکې زور د دښمنو د وطن د پښتنو پتل درنه مدد درنو سر ورکی په ملمنو نرنډیوال به منې او ورمړوال به منې او د هر چا یم تابعدار د یارانو سره یار لیکم پې اشخار او یم مرید د شیخ لمکار زه ظاهر یم د نوخار کنډروال به منې ورمړوال به منې یاري کوي په نره پکې دانګې د خپل سره په واړه پښتونخوا کې مینوال به منې ورمړوال به منې. بل اختر خټک صاحب راته وویل چې پلستریانو والا ووایه هغه هم ورته وویم هر انسان به هوښیار وي خپل هنر کې هر انسان به هوښیار وي خپل هنر کې نوخاري خو به منې په پلستر کې نوخاری خو به منې په پلستر کې هر انسان به هوښیار وي خپل هنر کې هر سړی به هوښیار وي خپل هنر کې نوخاری خو به منې په پلستر کې نوخاری خو به منې په پلستر کې مازدیګر کې ته د کار پوښتنه وکړه مازدیګر کې ته د کار پوښتنه وکړه مازدیګر کې ته د کار پوښتنه وکړه
چه دیوال چې مکمل و تختر کې چه دیوال چې مکمل و تختر کې نوخاری خوب منی پا پلستر کې هاری خوب منی پا پلستر کې هر انسان بخو خيار وي خپل نر کې هر انسان خو خيار وي خپل نر کې نو خاري خو به منې په پلستر لو خاري خو به منې په پلستر کې لوغړ نو سوغړ در پدر وي لوغړ نو سوغړ در پدر وي څوک پراته دی پېښور او څوک لاور کې څوک پراته دی پېښور او څوک لاور کې نوخاري خو به منې په پلستر کې نوخاري خو به منې په پلستر هر انسان بخو خيار وي خپل نر کې هر انسان خو خيار خپل هنر کې نوخاري خو به منې په پلستر کې نوخاري خو به منې په پلستر کې د ظاهر د یارانو قدردانم د ظاهر خو د یارانو قدردانم د ظاهر خو د یارانو قدردانم ټول یاران به مې په دې غزل خبر کې ټول یاران به مې په دې غزل خبر کې نوخاري خو به منې په پلستر کې هر خو به منې په پلستر کې هر انسان به خو خيار وي خپل نر کې نوخاري خو به منې په پلستر کې نوخاري خو به منې په پلستر کې یو غزل لته وړوکی غوندې بل دغه کم مخته وایي چې ماله جړه راله چې یو ښکلې په جړا شو ماله جړه راغله چې یو ښکلې په جړا شو او زه چې په جړا شوم ټول کلي په جړا شو او ما ورته کیسه د بارام او بدرې تېره کړه ما ورته کیسه د بارام او بدرې تېره کړه او شیخ تسبیح په لاس غلی غلی په جړا شو او بل انترا جي ډېره مننه بل انترا جي ناستم یوازې د یو ماشوم د قبر خواته ناستم یوازې د یو ماشوم د قبر خواته په مرګ د دې ماشوم خپل سلې په جړا شو او زه چې په جړا شوم ټول کلی په جړا شو او تودي سړی نیولې د حالاتو مجایزه کې تودي سړی نیولې د حالاتو مجایزه کې ظاهر ځکه لیونی شو فصفه د لیوني غزل لیکلې په جړا شو او زه چې په جړا شوم ټول کلی په جړا ماله جړا راله چې یو ښکلې په جړا شو ډېره مننه ستاسو شکریا ادا کوم بار بار خوشحاله او ښاد او آباد ډېره مننه جناب ظاهر علی شاه لیونی صاحب چې تاسو زموږ سره دومره ښایسته خوندور پروګرامونه شیر کړو قدرمندو تاسو زموږ دا پروګرام وکړو امید لرم چې تاسو به ورته ډېر خوندونه اخیستي وي څومره خوندونه مو ترې اخیستي او د کم ځای تاسو دا پروګرام وکړو نو زموږ ته د دې پروګرام به فیډبیک خامخا راکوئ د کمنټ په شکل کې موږ ته کمنټ کې ولیکئ چې تاسو دا پروګرام څومره اخیستو او نن قدرمندو چونکې د پروګرام فارمیټ لږونه بدلو دې پروګرام کې اکثر زه تاسو شاعر مخامخ کوم د هغې نه انټرویو اخلم د هغې څخه خبرې اترې کوو خو نن چونکې میلمانه پکې ډېرو نو ما غوښتله چې تاسو ته یو ښایسته شانتې خوندوره شانتې جوړه کړم او قدرمنو دا پروګرام موږ تاسو ته په میانه یعنی په مینځ ورمړو کې دا پروګرام ریکارډ کو نن د جناب ظاهر علی شاه لیوني صاحب په حجره کې موږ ټول راغونډ شوي یو د دې میلمانه یو او دې موږ ته بلنه راکړې وه زموږ د پروګرام یې کتو او د هغې نه یې خوندونه اخیستو نو موږ ته دعوت راکړو موږ دعوت قبول کړو زه مننه کوم د جناب ظاهر علی شاه صاحب چې موږ ته دومره ښایسته پروګرام ارینج کړو ستاسو د خدمت او ستاسو د خلوص ډېره ډېره مننه انشاءالله که وخت و ژوند و نو انشاءالله بیا به راځو او دلته کې به ښایسته شانتې خوندور پروګرامونه د خپلو مینوالو ته وړاندې کوو قدرمندو دې سره زموږ د پروګرام سر تر ورسېدو
ان شاء الله د بل پروګرام سره بیا تاسو په خدمت کې حاضرې کوو. تازه قدم مقرره کې اجازه خاد آباد اوسئ چې په هر ځای کې په خپلو دعاګانو کوم یاد ساتئ د الله په امان. کله مې پرې خدر نه لاړم ده اوسېږم خوشو زنګلونو سره کته راځي جانانه مه راځه اوس زه دې مشغول یم د غمونو سره خلکو به ماته وي خو ما نه منل چې ازغې تلوي دا ګلونو سره کله مې پرېښو درنه لاړم زه اوسېږم خوشو ځنګلونو سره که ته راځې جانانه مه راځه زه دې خوشحال یم د غمونو سره